زه یو خبره کوم پی ڈی ایم ته چې پی ڈی ایم په دې نه خلاصيږي. تاسو د سرو مچو غبین ځان ته په ګټو وشتري او ان شاء الله دا مخ سر به د باندې چو او پر سي دلی بده واپس شرمیدلیا پی ڈی ایم او خاص کر مولانا پذیر احمد ته وایم چې پذیر احمد صاحب ته څنګه مولای ته څنګه د اسلام په دیره کې را روانه تو خود امریکی ہو سر ولاڑے تو خود امریکی پخشی شارو گڑے گی دا علمان مدو کا کوا دا اسلام دا دو کا مور کوا دے عوام لا دو کا مور کوا مخت تو شو تور بئی زو خان صاحب تا دخپل طرف دا پیغام رسو زو یو دا سی کارکونی ما چیز پا ہر زی کے حاضری ما زما دا سنگ کی چناستی دا سی ملگری با انشاءاللہ دا خان صاحب پا حواز دا خان صاحب پا ٹلیفون انشاءاللہ من طول کارکنان با هر وقت خان صاحب تاجر یو او دا خان صاحب ٹیکر یو دا خان صاحب بیتن خان او کران یو نپیسیشتا اس سی نشتا خان صاحب زندہ آباد عمران خان زندہ آباد عمران خان زندہ آباد پی ڈی ایم تباہ برباد پی ڈی ایم تباہ برباد زو دا خپل طرف او دا خپل کارکنان و طرف دی طول عوامو تا یو پیغام ورکوم چې په 27 تاریخ باندې خپ جذبه سره روزه او د خان صاحب د جلسه د خان صاحب جلسه نه ده دا د پاکستان د خوري جنگ دی او دا کامیاب کی زه ټول مرګرو ته بیا یو تل د درخواست پیش کوم چې مرګرو ډیر موږ ما ځان لګټلې سټلې ده دا یو ورځ ده او د جلسې ته به ان شاء الله په پورا تعداد مکمل تور زو پی ڈی ایم ملگرو تم ویما پدی مل پی ڈی ایم کیم دا سے خلق شتا چی دا خان سے ملگری دی او دا جلسہ کامیاب اول غواڑی دا پاکستان دا خاوری جنگ دی دا امریکی سر جنگ دی دا پی ڈی ایم دا سے پنوم پی ڈی ایم دی خدا خاص کر دا امریکی جنگ دی زو ٹول مسلمانانو تا دا خواف کو چی روزے پس 27 تاریخ باندی او دا خان سے دا جلسہ دا خان سے پنوم جلسہ دا پاکستان دا خاوری جنگ دی دا کامیاب کے زو مډیر شکریا دا کوم الله دې تاسو له وس در کی چې په دې جلسه کې یوازې د پیټي کار کول نه ما واورې دل ډیر خو ملګری دي او د جلسې واسطه ته کوم چې خپ اکثریت روزه او دا جلسه کامیاب کړي.